ګړې ګړې سلامونه تاسو ټول قدر مندونکو ته خدای دې وکړي روغ جوړ خوشاله آرام او سوکاله اوسئ. پډېر ویار پډېر افتخار پډېر خوشاله پډېر درخن درغنی سن خوشاله چې زمایوان اقبال تاسو په درنه خدمت کې ووم نو ویل چې څنګه سیاو د توتلا شوې آیچا خبره موږ ډېر په خوانه یو متل روې سړی پلار وتوتل کیږي. نو په نن نه خبرونه کې د افغانستان افتخار دا یو څوک چې کزه چیرته وایم چې لکه ستوري غوندې ځلېدلې ده لکه ځینې میلمنو ته چې موږ وایو خاصه ته ستوري غوندې نه بلکې لمر غوندې ځلېدلې په دې چې اسمان کې یو ده او زمونږ په زړونو کې ډېر ځای لري د هغه لقبله. نو غواړم چې زه تاسو ته وایم زمونږ همکاران هم راضي دي هغه د تشویق لپاره د هغه د خبرو لپاره راځي راځي ستړی مشي ستړی مشي جوړ په خیر ستړی مشي ستړی مشي ستړی مشي ستړی مشي ستړی مشي ستړی مشي جوړ ستړی مشي ستړی مشي جوړ راځي مې راځي راځي تاسو کینی کینی او زه به لاندې ودرېږم نه نه غواړم چې قدرمندونکو زمونږ همکاران راغلي دي هغه چا تشویق لپاره دی هغه چا لیدنې لپاره چې د هر افغان د زړه وسوسه ده چې کله به یې له نږدې نه ګورو او داسې یو احساس لري چې ولا په رنګ کې مو لیدلی ده او بعد له رنګ نه داسې یو رقم تغیر شوی هم و چې خیر هغه ځوان دی هغه څوک دی چې خپل په ځان باندې هاغونه زیار وستلی هاغونه درد او تکلیف تیر کړی چې وشي کولی مونږ هیوادوالو ته یو څو دقیقې خوشحالي را په برخه کې کورې ودان. نو راسره عبیدجان دی د شیر احمد دی د نورو ته خو ضرورت نشته چې زه معرفي کړم په دې چې دوی تمام ورځ نه په دې ځای غو ته برس وم چې هغوی د یو د زموږ د سانسور د برخې نه دي او موږ دا څه چې کوم کارونه یې هغوی بیا دوی ترسره کوي وایي چې والا دا د ښه دی یا دا د خراب و. تاسو ټول ستړي مشئ په خیر راغلی. موږ یو څه ګیم لرو د هر څه نه مخکې په نننۍ خپرونه کې راسره ښاغلی ولي وتک د تې دا مبارک لږ اخوا شه چې زه م درسره داسې څنګ کې کینم په نننۍ خپرونه کې راسره ولي وتک دی ولي وتک تر څو پورې چې راځي سټوډیو ته زید تنگ شو کنه نو تر څو پورې چې ښاغلی ولي وتک راځي سټوډیو ته نو یو همکار به د هغوی په اړه باندې یوه جمله وایي چې هغه جمله به وایي چې په زړه کې ځای لري یعنې د زړه خپله د زړه جمله به وایي. عبیدجان اوله سلام اچوي که ما خپلې زړه جملې ته ځي خدا سلامونه اونې کې هیله وړاندې کوم او میوان جان تر څنګ چې موږ درېګو بخي ټیټه ښکار ماشاءالله ډېر ښه جقد لري د ولی هوتک پاک له به دومره زه وایم چې کله چې دی لوبه کوي دلته زما زړه چوي واقعیت زړه مې دومره دړبېږي چې حیرانه پاتې کېږم چې اوس زه ورجک شوم زه ټلویزیون مات کړم زه څه شی وکړم. په رښتیا هم چې کومه لوبه چې دی کوي ولی جان به دا فکر وکړي چې دی یوازې دی دی یوازې نه دی ټول ملت ورپسې دی بلکل واقعیت موږ ټول ورسره یو. په بکنی سره عبید جان زموږ نور همکاران هم راغله شمس جان دی راځي مهرباني راځي نن بیا راځي ټول به دغسې ودرېږو د کاوچ تر څنګ صحیح ده راځه مهرباني نو شکر ده چې دا ځینې مایک نه لري شمس جان در باره ولی اوتک گفتنی دلت چی است؟ اول از همه بزرگ سلام علیکم به تمام بیننده هایی که ما را از طریق شبکه زیبا و دیدنی لمر تماشا میکنم. امیدوار هستم که لبتان پر از خنده باشه و هر جایی که هستین خوش و آرام و صحتمند باشین. ولی هوتک فکر کنم فعلا در اثر کسی که پرسان کنی ولی هوتک کسی یادش میاد که صورت پر از خون چشم سیاه زحمت زیاد، بیشیمگی، ولی طعم شیرین، اشک شوق و
یک مسابقه بسیار زیبا که باعث شد لبهای ما در این شرایط خیلی سخت خنده کنه. تشکر. خودتون او خود زیاد کشید. پانزده سالیه. خب ولی جان و تکنه در بارش یک جمله باید بگویم. ورزشکاری هست که کمتر باخت ما ازش دیدیم. و این یک نکته بسیار خوب است. همیشه تشویقشان میکنیم. امیدوار هستم که مسابقه های آینده چون هم این رقم بدون باخت باشه. تشکر. سلامت. 15 ثانیه شد. دیره من زما ورده کنم. زما یک لبی لبی. دیره من کم اول خود چون مکتم بلون لکل طول لیدون که تا خپل سلامونه خورنده که و تا خو یو خو زور سر ناستیم نزدین چو چو زلی دیر ده خواه اخلاق خو برخوردار ده که ورزشی ارخنی او داسی چه کلن از دینه کینو او ماشالله مسابقه خود طولی تا منگل دلی وادوال دلی خز زلیگی هم دست زلیگی تر منو نه تیم دو اکره از ما هم سلامونه اونی که هیلی اومنه دیوالی و تک پاک لباید وایم چه قهرمان حق دهی چه پا سخت و شرایطو که د افغانستان لپاره خوشحالی راولی او پا دقا سخت و شرایطو که د افغانستان بیرق رپاول دا ډیر سخت کار دی چې ولی جان د خپل په زحمت سره د خپل په زیار سره په دغه سخت شرایطو کې خلکو ته خوشحالي ورکړ او بیا هم پس له وختونو دغه بیرق ورپو قربان شم سلامت له تاسو درې واړو نه مننه صبر وکړه یو کوچنی تمثیل یو دقیقه ورته وکړو په پسته به هغه وکوز به یو دمه واخلو سید وبخی قدر مندونکو ورځو یو لنډه دمه اخلو بعد له دمه بیرته راګرځو خپرولې ته بیام که چاره هر کلای تاسو ټولو قدرمندون که تاس تری میشه. رابول خاله ولی و تاک تا بالا نورکو رازا و تاک سر رازا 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 می رمادی. تبریک دید تبریک دید. بوده رجی دی خواه تراشی. آه بوده آه آه. اشتباه مبارکی در توایی بزرگ شد. مبارک. تلم داست هر وقت کمیابی سرده بس خوشحالی سر داشت. دیر زد. زمگا گرانونه یا تمثیل داری و تاکسر تا که بیا وقت مرشد. زی مربانی خیلی. راضی. کیک میک په تمثيل کې ونه خوري نو ډیر دي سلام علیکم و علیکم السلام ما ورزش ته نه پرېږدي خو مشه ورور می تا به زه تشویق کولای چې ورزش ته ولاړ سم خپل ستا شملا به جګي د وطن قرار کښې نه قرار خبرې به کوي نه دا ولي وتک وینې نه ګرد عمر خوارکۍ په وینو لړلې اوس تا هم زه ورزش ته ورېلا کمه چې ته ورزش ته ولاړ سه کله چې سترګه پړسېدلې ته د کومې خواس ولې ته خو صبر وکړه د کوم چې یو واره مې سترګت لړلې یو واره مې غاش وتلې دا یا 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 ګوره لالا ولی و تک پر ځان باندې زخم راوس ټول ملت خوشحالي ورکړل ټول ملت خوشحالي ورکړل د افغانستان نوم پر کم سټیج باندې ودروي څه چک چکی وي څه حال څونه افغانان په داش په ټلویزیون ته ناس و چې دته دعاوي کولې دا چې زوري په بازی کې ناس دا به لږ خوشحاله شي چې زه د افغانستان بیرغ لوړ کړم او حالت و د هغه ځای څخه ووایم چې دا زما مشر ورور تشویق کړی وم چې زه ورزش ته راغلم او ته ولاړې ما ورزش ته نه پرېږدې دغه د کاکا په اړه خو دغه هم زما طرفداري کوي ګوره زه روان وم که نه واده ته ودي راوګرځولم ما ته یې ویل چې راځه پلار ته مې ورته ووایه چې ما ورزش ته پرېږدي ته ګوره موږ او تاسو چې یاست وکړه په همدغه کې بس بیللې ده که نه چې نه وروره یو خپل اولاد یا خپل ورور ښوونځي ته پرېږدو نه یو ښه کورس ته پرېږدو چې یو څه شی زده کړي اوس دا تاته لګیا ده د ښې لارې دپاره درته وایي چې زه ورزش ته ځم چې هم د
صحت زمين ده او هم ده کور ده هواد لپاره بس خوشحالی او یان اوری کنه دغه اوتک صاحب ګوره کنه چې دې ویار سره راغله دا بس ست خلاص په یو شرج پرېږده م چې سپورت وکي ورزش وکي چې ته چې ته ما شمله بر لکشه ده که دغه سی بغټه افغانستان بیرغ لولو شابش دغه سی بیا را بازی ګټه لکه ولی اوتک بس څنګه شابش بس اجازه ده کیک هم میتونم درش بمونم؟ نه تبریکی تبریکی نه لکه تبریکی جا تبریکی جا کم گم میزنم بکسنگ خوریدید نه برور اخبرونه لاف لایف ده بیمونگه نوشی پاکه نه بخیر مبارک باشم بازم تبریک باشم بازم تبریک باشم بازم تبریک باشم بازم تبریک باشم تشکر از همه شما بسیار زیاد تشکر مادر که اومده خانه تانم بخیر باشه زینه چه از دوی و چو گو بسی و تک زین منو نورو لیلی باشه تا آخر برنامه دست های نزیر نده که دوزار شکر خدا بستن بریم برستی زی دل دکنم کلتا نه تزاور رو زد تم رخصت یو رخصت زد ده ما خوش بزد زد منو نم زد گیلا بخیر دست کنی نست ده خیر تو گو لگی را پاک که دوست تک بگو خکی نمی را بانی و تکسیر خیر جوری شکر خیری خیر خیرت اول خودی ده پاک ما سعی ده نو اوس پاک اوله نشو خبرونه په ژوندې بڑا باندې روانه ده او تک زه بزار تشکر خیر دا غزه ملک سره غکه دا خوده وادوالو اره وادوال دغه سي اڅه کوي چې دا سي مين له تاسو سره ولري لنی دینه بس خوشبخت دوی دي چې دا خدای یو چانس ورک الیکم تعالی ډیره مننه دلمر مخم ټول دونکو ته سلامونه او مینا ټول افغانانو ته ټول هم کاران نه بل شګه ډیره مینا راکړه به ډیره مننه کور مودان ان ماده ته صحیح چې لا زر زر بیا مسابقه وکم نور زمو د مینی په اوره تا نه ان شاء الله ان شاء الله او دا زبیا پاسا پوښوم چې دی ارمل صاحب کار وو مو زیری ته خپل کړه وو او لو ښه خیر هغه ویل چې دا کارال لګ غشي لګرا خراب کی نو و تک صاحب څومره ماده کې دی نیولې و دې مسابقې ته نه خپ ماده کې ار لازم یاد کې و چې سخت لو ولرم او به دینه وراله راوسم ار لازم هغه سختان ته لګ پجزات کزم چنه دوه میسته خوګ بورا وچه ډوړی غواړ دا می پزان قطا کړی و دا چې روزانه سونه زحمت به سه بس خدای لیدل خو ولې دا ټول زحمتون دا غا د زخمونه دا در در شي کله چې براله اسم برات اور سي دا ټول خلاص ول او جشن می ونیو خوشاله سم یعنی وقت ک او تاکسی هغه کس وی چې هم دی وخندولو هم دی وژړولو هم دی خوشاله پدی کړو چې بریا دې ترلاسه کړه او زه دا درته وایم چې د افغانستان سلو کې 95% وګړي هغه وخت سترګو نه وښ کې راغلي چې ستاسو انځورونه ولیدل ستاسو یو لنډه وړه ویدو وایرل شوی وه په صفایي اجتماعي صفحاتو کې چې ډېر زیات په تکلیف وي په عذاب وي ځینې مشکلات لیدلي ول نو واقعا اغیم خواندو که چې رښتیا درته واغی ویډیو دې خواندو که دا یو ذات فایټر نه غلط د عزیز کې فایټ کړي ذات فشاری او بل تاسو ولې ما فایټ داسې فایټ هغه چې 15 دقیقې من کمال انجام ډیر وحال ول وقیت جسپیدلې و ازنه ټانسونز برابرې ګر زیاریف خالګه پیدا کیدا د موږ د فایټ نه و من کمال انجام کې فایټ او خوشبختانه د فایټ په دغه سازمان کې د غشپې غواره یا بهترین فایټ ما اوس هم دغه ویلې چې غواره فایټ د لومړی ماته مبارک وي
ما د دفتر همکاران د کمرو تر شا چې دي ما یې وادوال چې دي تاسو کورنۍ ته تاسو دوستانو ته ټولو ته د مبارک وي چې یو افغان ورزشکار په روسیه کې د هغه فایټ د هماغه تورنمنټ تر ټولو بهترینه تورنمنټ کېږي نو له دننه نور څه غواړي او بیا هغه څوک چې هغه ته رسېږي چې بیا یګن ته ونه وایي چې والا ډېر برستې ورته ووهه چې له زړه لګیا یم ولاکه زه دا خبرې په خوله کوم له زړه یم چې خوشحاله ډېر زیات یم چې راسره کله دې چې لومړی خبر شو چې تاسو دغه کس سره یا دغه فایټر سره لوبه ده نو څه یو احساس یې درلوده زما ریکارډ جګ ده ضعیف نفر سره مېچ جوړه کوي نه که زه ورته وسره مکم چې لږ ضعیف نفر او نه یې راولي راته نه یې راولي ځکه ما ښه فایټونه بیا د سازمان کتیر ظلم کړي قوي نفر مې ولي نو د ما د ساتې نفر ځکه کله قوي قوي سره واچي دا فایټ ډېر جالبیت لري او سازمان همېشه غواړي چې فایټ جالبه راسي نو یو قوي او ضعیف هڅ کول نه چاهي نو ما ولې ګټه ما یې خو ډېر په سختۍ یې باور کړه خبر ما ولې کړی والا ما ولې په ګټه پسې ورغلی ولم بیا ولي زه خستړی سم پی ادا پټ کی وای مجرن کې مادا می سره په سختۍ وکړټ وخت نو او ټکسی به ودم به واخل او لدم نه چې بیر تر وګرځي د خبرونه ته بل لغي بیا کسی ما ته ډیر خوګی دي قدرمندون کو ورته یو لنډ دم ته بیر تر وګرځي خبرونه ته خپل وړ غرور روان میړنه دنوندن کو بیا تاسو ټول ستړي مشي حال کلا راشي په خیر او ګرځي د خبرونه ته او تاک صاحب را سره دی او تاک صاحب یو غړ مې پښتنه وکم کوم تمرینات مو چې دلته کړی وو په کابل کې د تاسو ته ډیره ګټه ورسوله ک زین د څو موده مو چې دلته روسیه کې تیر کړو تمرینات مو کړی وغه تاسو ته ګټه ورسوله نه هغه ډیر تمرین ګټه ورسوله دلیل ځکه غوې دلیل د خیم کانات فضا ما سم فضا سره مختم او بل او فکرم نسبتا ډیر زیات آرام قدم تمرین کوم دلته استادان خدي خو متاسفانه چې به دا غاسه پروفزا او فضا وسایل او امکانات هغه سنسته هغه تمرین ډیره ګټه راته ورسول پاکستان لپاره چې هغه تمرین نه کې او ډیر زیات خوريونه کې ډیره مشکله ده بالکل دا خدا او تکسی به فقط یو پښتنه بل کوم په یو چا نه پیګم کومه رسنه هغه کې دی ویلو چې په ژوند کې به دونه وال د وګړلې دلیل چې ور ډیر کلک کلک سکانه د لودل داری وګدلا سونه مله کیا ګان تا وګل دی او لسنه موږ دول قدم لمانه جګو او ایس نستړ کې د دې نور فلم مل دی ول مال دا به ډیر په عذاب کې ایس نه نکوټي کین اول کې ما تصمیم استراتیجی دا سو دا نکاوټ کما خدا نه کیدم دا مخ کړه ته جنگ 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 بل خلک د خپل ماستړ کې رښتیا ما نور لوبه کې تقریبا دونه ډیر وهل منول خړلې نو خړلې او دې کوم ډیر یو بل گیم لرو په فری فایر کې خو تاسو ماشاالله قوت لري سي په ميمي کې نو غواړم چې 15 ګلاسونه دي زه بوکس کې حضور نه راځي کې دیګي وزره وهل چې اخوا ته تاسو لاړ شي زه تشریکم په قانه داسې نیسو پرسوي د کې بل لاس باندې ورورو په یو لاس هم په قانه نیسو هم په کوټه کې مثلا دا سیزم څه نو تک دم چې ونه غورځي اخر ته کې لکه نو شروع او غورځا وای ما تقلب نه راچو ځینو هیوادوالو به چې کله تاسو کومه مسابقه کوله بیا به کومنټونه ورکول چې ولی و تک دلته تقلب کړی یا د پیسو په واسطه باندې عارف اخیستی و یا بل شی
دا مسابقه چې ولید واغې تاسو پرسیدلې مخې ولید شنه سترګې ولیدله د نه بعد به دغه کومنتونه چې خپل وجدان خو بل خپه شوی هغه به خلت ډیر زاد به د بخیلت لوازن نه داسې وزن چې دیو چا پر مختګ او خو غوي زوري زوري زړه کې نو په یګه ما پن به وزت خراب وو لمړی چا تبریکی درکړلې واد نه تلیفون په واسطه یاد منی زملی حالات به خراب یاد منی یو ټو کی چې مونږ تاسو ګورو او تاسو یعنی ډیر زیات مخم ډیر زیات خراب شوی او بل بیرون در امبولانس ولاړو په امبولانس کې تر شفخانی پوری بوتلی هلته د څه هغه درلود چې بیرته به زه ولي اوتک شم نه به شم ځینې خبرې دې کولې لکه څوک چې الاستیزي له شی چې کړي کله هغه دی عملیاتوکه خبرې مندې پیاد رښتیا درته وایم ولې برنامه د وایم خبرې مانې دي یادې ښه مشکل داسې وه زه ما پښه زوب را وبینی وم اوینې چې کله ستونې ته لاړ موږ نفس کش کوو که نه دا وینې ما تېرې کړې اوینې چې کله تېرې سي دلته زر غوټه کېږي هغې نفس را تنګ که سر را په درد که یعنی شاید هم داسې حالات لیم چې ما ډېرې خبرې ما یادې نه ولې خو شاید دونه په یاد دي چې مې زه شفخانې ته ولاړ شم ازین کې مې دا شفخانې ته جوړې ما خو چې کله داسې هم سول شفخانې ته ولاړم دی او شاید کم وخت بعد نه زه بیرته جوړ شم هغه حالات کې سترګې مې صحیح کار نه کوو خو بیا هم چاته کېناستم ډاکټرانو مه ګرځم زه جوړ یم ځکه دی چې خپل هدف ته رسېدلی و برم ترلاسه کړې وه او تک صاحب د عارف له کومې ضربې نه دې کوشش کوو چې ځان خلاص کړي کوم سوک نه و کومه نیونه وه عارف مو څه شکې داسې ډېر مهارت درلود له پښو لاندې ځکه کې چې د ایم ایم ای کې یګان ته لاندې قوي یګان ته بره مطلب دا چې جګی په مځکه چې ولي که نه هلته بیا ډېر قوي هغه په کوم یو کې ډېر مهارت درلود دا ماستر سپورت هم ده په بوکس ډېر مهارت درلود خپل نه زوبلېده بوکس لاسونه هم درندول بوکس ډېر مهارت او نتیجه یې مونږ ولیده یا د سو ډېر به مې ځان هم دنه بس او دا وګوره او ډېر هم لګېدله ما بوکس باندې هغه کار نه هغه څه ما زه دغه ژان ته پوښور نور ډېر کلک سړی لګېږي کلک سړی لګېږي کلک وایي داسې کېږي او تک صاحب کله چې داسې عکس انځور مورجانې ولیده په کورنۍ کې کورنۍ غړو ولیده مور مې زنګ راواله ښه کمره دې ولګوه سترګې جوړه ده دا روغ سترګې مې لیدل تورې وای دا مې د مالا وګرځه وای بل خو د شکر جوړ دم نه شکر خپل پاتې ده لیدا دا جوړ سترګې مرته وګ دا وای دا خو ايش نه سوي درته مالا دا خپل دا بغل ورته کې مالا بل مې ونه ګوري یعنی او تاکسي بریښتیا هم چې ډېره خطرناکه لوبه وه او کله چې تاسو په رنګ کې اوسې له تاسو نه زمونږ زړونه ډېر زیات رپیږي او دربیږي چې کله به له خیره سره مونږ یې ګټو یعنی تر هغه وخته چې لاس جګېږي او چې هغه نیکاوټ شي خیر د هیوادوالو ستاینه څنګه وه چې کله راغلی بیرته هیواد ته او تشویق یې څنګه و دولت هم ځینو چارواکو تشویق کړی که نه څوک پرون تازه راغلی نه اول نه خبرون تاسو سره کوم خیر اوسې خوشاله یم سلامات سي ګران راته قربان زړه هغه چا ته خوان ورکه نور نن مولا خبرون د زه تازه راغلم نور د ګرچ ګانش مېر دوستان زما د ملي ټیم غړي کرکټ دا منتظر و چې زه وایم چې په دغه ټایم زره زما غوړي راس میدان ته خو خپل د زحمت راودانه ک ماز د رسنیو سره نوم ده خبره شریک زه وطن ته راغلم او د رسنیو له وجه نه یو خپل پیغام شریک خلکو سره ودوالو سره اقبال سره ته معلومه نه زه په هر هیواد کې ژوند کوی سم تلای سم امکانات ستا خو د افغانستان ګران ده ته د افغانستان مې کور ده د افغانستان مې ګور ده او دلته راغلم ژوند مې وکړه مسابقې ته راغلم ژمنه مې کړه چې بیرته راځم بیرته راغلم د رسنیو له لارې چې مهم مسج و ما ته ډېر خوند راکړو دا مې وړاندې کړي چې ځوانان ډېر دلته دي شاید دا نورو ورزشکارانو پوچ فکر لري دا زینات دې جوړ کړی چې مثلا زموږ ژوند خطر کې ده موږ لاړو عادل فر سم ژوند خطر کې ده هیڅ اصلا نه ده یدې بیچارهګانې مې څه کړی خو دل فر چې زر مې له وادوالو سره مې له ځوانانو سره مې بیرته وطن ته راغلم او به ډیر زیات به ساري خو مسجونه مې تر لاس کړې دل فر چې ځوانان خوشاله سول پدې چې شکر به تر لږ خوشاله ډاډه سول نور پرون راغلم نور زه دې وطن بچایم او دې هواد منور قربان هر څه کوي سمات منا زي هر څه ګور ما وګور شکر شکر چې استه کله به بیا دا بریا مونږ ته را په برخه کې راتلون کې مسابقه و مکل دي ان شاء الله ډیر ژر زکه درې لوبي مقرر دات کړی دا نور
راتلونکو لوبو مې احتمال ډېر ده چې دوه میاشتې کې بلم لوبو مې دوه میاشتې کې آمادګي خوشته ان شاء الله آمادګي ستا به دوه میاشتې نور بس ځان ورکوم تر هغه بیا بارا یو شی د موږ تاسو په ملګرتیا کې ویل چې تاسو را وار نه لرو دی وار هغه لرو په خلی خبرې کو کوم مشکل تمرینات کې به ورور ته دغه کوي شي اوس به ودم واغلم ورته قدرلودونکو دا به تبیر تر راګرځ خبرولې ته بار کلی په خیر او ګرځیدې خبرونه چا په دی لا چې خو وسی خغلی ولی و چا کر سره په خبرونه کده او همدار از زمونږ دوست راغلی چې ارتنه به مخ کې دته به مې کلی کو خوش آمدید بیا در په برنامه اول تر سلام از بر شما بر وینندگان تلویزیون لمر تشکر سلیمان جلالی هستم یک تن از آسکریم فروشان شهر کابل بخیر باشه سلیمان جان قهرمان مراد چی گفتنی داری برش ی قرمون مو زده نور چشموس تشکر اگر بیا بفهمی کی ولی و تک از مثال بیا د جای کی آیس کریم فروشی ام تو برش میتین آیس کریم ولی پیسې شدبل میگیری خو ای آیس کریم کدام کدام نو آیس کریم است او ته ببخشین سلیمان جان دوستانو او تک سبیل چې مونږه خواګه چنی دی خوړل ډیر وخت شو او بل مسابقینه به لکس خوړلی خو د کابل آیس کریم په سبخه ماخه خفاو نو ځکه مونږ ورته ما غره چمتو کړی ورور مو په زامت کې چې تر دې زی پوری راغی همدل ته مرته دکان خلاص ک او دو د ګزر دې نه نو راځه یو گیم لرو دغه بنگړی دی دا به اخلو یو دانه اغه توپ کې اچو اغه یو وخت د سی به اچو کچیر ته په توپ کې راشي که ماتم شو خیر ده او څو دنی دیغه دا پنځه دانی پنځه درې شپږ دای نه دانی دی والا رضا غلطه لاشه سیدا نکله کیږي زبا دا غد سکم دا غلطه وای کیدم اجل الباد په کمر شهید باغ کې په مختر کې دا کول او په یاد دي دي مې بسم الله ویل کافر کې یو غوړ غوړ یا زید زا ونه شو زته تا خو وی وی خبر ول رسیده نه والا نشان دې زی په درزو ابه تر نه یا ودانه ونه شو والا څو دانې تا خو دې پینځه دانې دا خو ډېر شو یا بلم پاتې نو دا ډېر یو ضعیفه گیم و چې ومن شو کله مجبور دا مله به تکو ښه د کدام آیس کریم هستی کدام کدام تمه داری آیس کریم توت زمینی تازه است ای هم هست ایش هم همه کله هست مکس هست ای پسته هست ای خود پسته هست و شیر ای هم شیری هست او تک سکت کمی بکا کیگی چی در تجوری کی دیما پسته خوخی پسته ای نه شیری زمان بسی باچا ها نوشی جان دیو تک سب خدای دی هر کلا مسابق بگتی هر کلا راشی بسیار زیاد تشکر اخیر مشک جان مشک جان برشما آه سبا کدامش که خوبش هست اما سفید زیاد خوردی سفید زیاد خوردی یا خوبتر است آه کاروبار چطور است استاد؟ شکر است، شکری نمیکنیم یکان تو قرض مرز هم میبره؟ نه، حالش یا قرض مرز نمیتی؟ نه، دوست کریم قرض نمیشه نمیشه، نه؟ نمیگه که ما این قبیمان داریم آه دوست
درست کردیم قرض آنلاین برن یگان دانشجو یگان دانشجو رقم شده که آمدن نو وقت شب درست کردیم خورده که سعیگه در پیسا نزدیکتیم بره باز آورده؟ قدر منو لیدون کو منگه دا کامرمان سی او را کامرا و کتلی زبا دا یاو چونده ور توار کما لوشی جال لوشی جال شما باز پساد بخوری لازال قهرمان جب تو ماتا سر استا کوئی ما سر نہ سما سر نہ میں بہتر ازم بیسے بدر نہیں وے تو خنامے اے زاہد اخر نو جبن دل شکر دیکھ پیسے مرتا برابر ہے کرے بارو کی دا وا فضل نہیں اول کو بھی زونت کے میں کہہ رہا ہے کہ میں خود مخ پاس میں مد میں کہ نہیں تو نہ میں دیکھو استاد عزیز بگین کہ چق وقت میں شے اس کریم جور میکنے یہ تقریبا 14 سال شتا ہے اس کریم فرشی بارسان خوب 14 سال شده او اصل اسکریم ما سفید است کارت پرون برسا او تاکسی بخوند څنګه ده کنه تو در زینو په لقس ته سي لګو کړه په هم کنه دا اډګه جو دا کلاشو ټول جهان حیران و ما اخوی قزوت خلاص شد کنه دغه ټپټه نن باندې و تکسب مسابقو کې کوم لیول دغه د کوم مسابقې چې تاسو وکړي دا د ام ام اي کوم لیول کې وي څو لیول لري دا دا ام سي فايټ نايټ ګلوبال یا فايټ نايټ بار مو ازمې فرتو ام اس نه او یا م کلاس مکس یو چا وخدا مکس پارت راس او مکس پارت برش ار ار راس باز سوپر بود د ایمیز نه خو سایز برو نه نه ګرفتو نه نه ګرفتي چل دادی برای من خواه شکر دادو دا فایت نایت که دا پروسه که دیر زیاد مشهور سازمان از من طول بدی بیگی اندالو به مچه افغانستان که لایف نیوز وزین مشکلات بود چه دا افغانستان تلویزیونون یا دا سه اغا اونه که اما مصرف یا اونه که نوه چه کلکس مصرف لارین نور پر مسکاو که لایف نه بس باز نگت گرفتن بودن وای قدم بالا سما رو برکی میگره دیسی خود داری کنه بخوره ای او تک سی غوارم یا بولا پوکتنه بکم حدس دی واه فکر دکاوه چه مثال زبادا لوبا و گتم چون دا بوکسارم و خطرناک هم و کسی درجه چیچه واه دی مسابقه لنگانا خب یا هم آقا یو نوم زان تا غوارا کرده و نوم درلوده این دسی کمسل دار و کنه و دیر غط دار دیر غط مسئولیت او باور پخته او که ار لحظه خبر یادم تلن چیز دی افغانسان اومده ای که ما او سندر از مسابقه خواتلم یو خاطر در تایم یو سندره پلیکړو د افغانستان ملي سندره باور کې هغه د سترګو نه مسه وخت راتلې ما زه دې هغه خاوري بچایم ما زه باید لارس مسابقه ډیر کم مخ نيزي پاتې و چې نو موټر کې هم دوستان سره چې مسابقه خوازم نو ډار ډیر خو ډار د سن چې صد نه وډار سن چې زه بایله ما یا تا باندې وډاري سوي سره اوه نو دیوه له ډار نه د مسابقه دی فاینل دی اند ورستنی حالت داری نور ولی دامم در کول چې میلیونه وان منتظر دي زما بریا ته بالکل کده شي دار دار هم در سره و چې زبیا څنګه بیرته لاړ شم یو ادوال می ماته چې په کوم پتا م دی ماته ټول سترګې په لار دي نو زه څنګه په کوم سترګو په دی وخت چې زه دې ته خوشحالي ورن کوم واقعیت هم وایم نو چې را وم ګټله بایللو ګټل شته په کې دا کوم غنو مترنو خو په داسې وخت کې مونږ اړتیا درلوده یو خوشحاله باید هم ګټله او د فنکچی او د سلاګانې ټول کړي و کړ بیا وډازي نه دې زال کوم ګل داس نو سټډیوس خندا فن کوم ولا بشک آیس کریم که میفروشین زیادتر کدام تعداد میای پیشتون تا چند بجه شو میباشین در بارستان خو دائم تا نوه هر وقت شو که برین هسته وقت خود تا نماز صبح کازان میدادن ما بودیم خب تا یک بجه شو هستیم چرا؟
از در یک اقتصاد مردم هم ضعیف شده شو اقتصاد کم مبرن مردم نرخش چند است؟ از ما از ده افغانی تا دست افغانی است ای چند افغانی بود؟ یا چل رپا میتیم مایره ایران یک سکوپا خب ایران جا مفت آوردی؟ ایجا مارکتنگ کردی ایشو او تک سیف دیسی مثال داوالین زلمانی چه اسکریم پا خوارده لو که اخبره اولا رسطه او والا در دوستان خلاب او بکی او باز خیر او خان کهی بسی که مردی رو شیرنی نخورده در سخت کایف کهی لذت دیورده لوشی جو والا خدا دیر کل را والا این گندگیش هم گرفته این برد خو سلیمان جان پیام کوتاهی تا میشنویم ببینید چی گفتنی دارین ببینید های تلویزیون تلو چیز گفتنی خاص نداریم یک کومنت ها زنده باشن خوش باشن جور باشن زنده باشن خب او را خب ببینید های تلو بود ببینید های لمر چی گفتنی داری ببینید لمر هیچ دیگه هم دیتایت باشن تشکر بسیار زیاد سلامت دکارتان برکت قربانتان قدمون دون که وردی تاسو دمی تلار شی چه دمی تلاری مونگا ودای زرل خلاصه ای چه خبر آقا جبا جب سیر آباسی و تک سیم کنه آقازی مام نبیو کنه کرک بدیجی کنه وردی دمال رو بیرتر اگر زخ برا ولی دا راس رز و روح مرده زیم ولی زیم ولی زیم ولی زیم ولی خپلوار غرور روان میرنه سلامت بیام په خیر وګرځیدې خبرونه ته هر کله تاسو ټولو قدرمندونکو ته خدای دې وکړي ښه اوسئ او تک صاحب را سره ده په تر دې دمه پورې او تک صاحب نو زیاتره د نورو بحثونو ته نه ځو غواړم چې داسې لکه څه رقم چې پشت پرده یو هغسې اوسو اوسو یو بله لوبه هم لرو ته داسې راشه چېرته داسې راشه دا داسې یو هغه کوي دا توپ نه ده چون تاسو خارجي سفر ته ډیر تللی یاستئ هغه یو رقم داسې داسې چې کوي بیا ورته وایي چې کوم یو کې ده هو هغه دې زده ده که نه هو نو ځکه وایم چې دا خارج هغو کې ډیر خلک کوي که نه نو ته به هغه وکړي بیا وایي زه در ته وایم چې کوم یو کې ده کوم یو کې نه ده ښه ګډوډ کس بیګا ده په خو دې خو وګورو ای برنامه شروع ده او تک سیب دا می دیل پر را وڑه دیل پر را می را وڑه چی آیا پا مسابقو که هم خوش چانسی شتا او که تمرین پکار ده نه تمرین زحمت لکم چانس نخی سفاده وگی دست نگی تا ازانو زفاد کن باتا چانس رسه چانس نستا تا چانس نخی سفاده وگم د کوم ورزشکار نه ډار خوري چې والا دغه سره ته هېڅکله مخامخ نه شم رښتیا وایم نو بله نه یې خورم ورورۍ ورورۍ هېڅ داسې کوم څوک نه شته نه شاید ډېر تار اوسي خو داسې نه دا په دې معنی چې ډېر تار اوسي ته وډار سم وزن مې یو سیستم مشخص ده کار څونه کمی فایټ فایټ ده قانون څه ده د ایم ایم ای لوبې چې چلنج یو څوک یو چا ته ورکوي نو وزن باید فرق ولري یو شی که وزن هلته بیا مهمه نه ده نه وزن باید وایي دوی چې موږ پنځه وکې مسابقه کوو مثال دواړه پنځه به جوړ کړي اوس ما د مسابقه کې یو څه وخت له تمرین څه لرې وم یعنې پنځه اتیا اوه اتیا مې وزن و مسابقه مې پنځه وکې وکړه کله چې زه سوال مسابقه ده وزن کشي ده نو زه اتیا کیلو څه کم اتیا کیلو وم نو پنځه کیلو د مسابقې په شپه ځان وزن کم کړم هغه هم ډېر زیات فشار راغلی پنځه کیلو په یو شپه کې د وجود ټول اوبه م باسلی یو غړپ اوبه سترګې وتلې یم سترګې مې ښې سلقې کړې ولې
کله چې وزنم فکس به علاقه نه مو به چکلی بیرته جوړ سم سمتا نو هغه پروفیشنل کارونه دی به کوم سره خلاصي او تاسو یعنی تاسو په دومره زیار په دومره زحمت باندې یو مسابقه ته چمتواله نیسي یو مسابقه ګټي بیا ځینې وادوالو د کور ودانی د ریموټ پلاس کې نیولې شین چای ورته دیخي مخ ته په بالخ باندې ډډه والی یو دو پټکیم کوي چې ډوډۍ څنګه شوې ډوډۍ کې د مال ګډي راغه چې نه ور کوي به فقط نخت ناستی که خیر که ولی و تک ورزش کار نه وای نو زړی و چې کومه دنده باید ولري والا خواخی گیمی ډاکټر و ما مقدس وظیفه ده ښه وظیفه ده بشر ته خدمت دم هغه ورزشکاران چې د ورزشکارانو له نوم نه سو استفاده کوي یا هغه ورزشکاران چې ورزشکاران نه دي ځان ورزشکاران بولي او د ورزشکارانو حق خوري ډیره شته کېدای شي تاسو به له ما نه بهتره وپېژنئ هغوی ته یې تا پیام چې څه ده ورزش ډېر یو مقدس یو ښه نوم ده یو سپېڅلی نوم ده وخت دی ورزش کې ول ستا ته اتل وایي قهرمان درته وایي دا ډېر یو مقدس یو ډېر غټ مقام ده چې خلک ورکوي نو د دغه مقام ډېر قدر ډېر عزت وکړي ولې متاسفانه ځینې لوبغاړو کې ځینې ورزشکارانو کې دغه احساس نشته دغه درک نشته وخت دا ولستا ته قدر دانه کی ولستا ته احترام مونږ کی ته چی شنه ستاسو خلاصو نو دې ځنی په ولس باندې هم دا سکتونه کی اي خبر طرز فکس نه نزدم ابا دا شخصیت ولري دا سي نورمال اوسه چې خلک خوخسي خلک خلک وته ورزش خوخسي دې کریکټر دا غو ګوري ولن سبا من وتر ګډي خراب ورسکاران درلوده لا یې هم لرو امين امين دسی عمده باید کوم کارونه یو اتل یا یو قهرمان باید وکړي چې خپل قهرمانی خپل محبوبیت د خپل د وګړو په زړونو کې تل پاتې پریږدي زما په نظر یو مهمه نقطه دا ده چې هر څوک باید وکړي د هر برخې هیڅ وخت دا کبر او غرور په چمن ځان جی شمیرل نه باید وکړي او افغان ولس والا کې چې سرک دې سړی سرپ سر کراچی وانه موږ اته چا غرور نه استعمال ولای نو ولې موږ داسې خلک لرو چې ځان ته ورکی او نه وای داسې نورمال عادي ژوند دا به ډیر لذت لري دی ژوند خیر اوسې کله چې درته ځینې دوستان یا ځینې وادوال درته د قهرمان لقب درکې یا د اتل لقب یا د اتل په نوم باندې درته غږ کوي څه احساس درته ولېږي باور وکړه صدقه نه وایم درته زه مګه دې دګ د زټیټم دې بیخي صدقه نه لکه تاسو مخ کې داسې نظر کړه داسې ځکه چې دا ډېر غټ مقام ګورو دا او تکسب کله داسې وخت شوی چې دا داسې دوستانه درته وایم چې تر روان یو ډله کې کنه لتا نه غبل یو ځال شخ دی ولې ازینو باندې سيزي او حرکت ولاشي چې مزه ولي او تا خوشتا کچې شي داس داس مګي زنه چې مثال یو مجلس کې سره ناز سي چې زلدلې خدمت شمره سره دا چرته کې نه ماته څنګه راوې یو ویډیو کار کوي مثال مې سي دا مې دیواله څنګه ورته وام پرې مې د سيټ هر دیوال دی ما وې دې پېژن دما چې ناز وزره ځان دیوالانو سره زمي زه دارو لز دارو ګړي ان دیواله ما هر دیوال ما ته خاص ده بالکل باندې چې هغه مې دیوال لا خاص ده نه ټول ما ته خاص زنه بیا انزورونه هم درکې یو زس دغه اوس ډیر خلک زه ګورم کنه خو موږ سره مخ کې څنګه کینو خو ځان دا هغه بل یاد وزینو نه کی څه په ته اوس پاره عجیبی مدا کړه ته خو څه په چته وزین یا څنګه وتی په ځان نه او خدای چې مې نو مې نه مالو مې اته سنا سره یو ځای کې ماته لیدلې و اوس ما دونه فکر چیرته چې مې چیرته لیدلې یو ډال کې دغه سین دی ویلې ولی هغه واده ته چرغله مخامخ میز کې زناس تم کنه ودنه پی جندلم خو ډیر لکه یو کوم افغانم چې کوم هندي فلم کې کار کړو کنه وای کوم شاټ کې تا کار کړو تابوت کې زبرو که خیر او تاکسی ډیر زیاته مننه کور دی ودان نور چراغ لري سم کارانو ډیر مننه سلامت ای وادوالو ته کوم پیغام لري بس تلی په شونډو مسکا تلی خوشحالي تلی خوخي او دی واد اره وادوال د افغانستان د افغانستان د خوخي په علم
سلامت کورد ودان او تک چې راغلی الله در ته تل ژوند لره سلامت ورور کور ودان خیر اوسې قدرمنوندونکو دا و د نن ماکام خبرونه چې تاسو ته مو ډالۍ کړه زموږ د واتس اپ شمیره ده 0019925 وړې لنډې ویډیوګانې راولېږئ تاسو په لاس پاره خوشاله ژوند ولرئ د یو موټی افغانستان پیدا تاریخونه پرې گواهی لا ازار